بعد از خبر. بسم الله الرحمن الرحیم. درنو لیدونکو اوریدونکو د سلام پوړاندې کولو سره زه محمد شفیق وردک لغپل درانه ملمه سره له خبر وروسته خبرونه کې ستاسو په چوپړ کې څرنګه مو چې په خبرونو کې واوریدل، نن په کابل کې سلګونه دینی عالمانو د اسلامي نړۍ دینی عالمانو له هغه دریځ څخه ملاتړ وکړ کوم چې په افغانستان کې جګړه حرام او نامشروع ښودلې ده. په تیرو کې هم په بیلابیلو اسلامي هیوادونو کې دینی عالمانو او پیژندل شویو مفتیانو په افغانستان کې جګړه حرام ښودلې او پر پای ته رسولو یې ټینګار کړی دی. نننی پاس مو همدې موضوع ته ځانګړی کړی دی، دا چې ولې د دینی عالمانو د غوښتنو او فتواو له مخې په هیواد کې جګړه پای ته نه رسول کیږي. په داسې حال کې چې له هیواده د بهرنیو سرتیرو وتل پیل شوي، د جګړې د ډیرکټ لامل څه کیدای شي او اسلامي نړۍ له فتواو سره ولې په ښکېلو اړخونو د جګړې پای ته رسولو فشار نه راوړي؟ په بس کې را سره ګډون کړی د افغانستان عالمانو سراسري شورا سرپرست ښاغلی مولوي سردار زادران. مولوي صاحب سلامونه، مو منئ ستړي مشي. علیکم السلام ورحمت الله. مولوي صاحب، د سولې پر بهیر باندې دینی عالمانو اغیزه څه ډول ارزوي؟ په دې کې شک نشته چې افغاني ټولنه یو اسلامي او کلتوري ټولنه ده. بله، تر هر څه زیات د علماو خبره ته ډیر زیات غوږ نسی. د علماو ځایګه په دې ټولنه کې ډیره لوی ده او علما د دې ټولنې رهبران دي. که چېرته علما په یو مسجد کې په یو ممبر باندې ودرېږي، نو څوک چې د هغې واز اوري نو علماو ته غوږ نسی او د علماو په خبرو باندې باور کوي. نو زما فکر باندې چې په دغه ټولنه کې د علماو خبرې تر هر څه زیات دي، د منلو وړ دي. بله زادران صاحب، مولوي صاحب په بخښنې، له دې سره تاسو د افغاني ټولنې ته نغوته درلوده چې دینی عالمان پر ټولو چارو باندې ډېر اغیزه لري، خو نه یوازې د افغاني عالمانو بلکې د نړۍ بیلابیلو دینی عالمانو حتی مفتیانو په افغانستان کې جګړه حرامه ښودلې ده. ښایي دغه جګړه بیا دغو ټکي ته په کتو سره چې تاسو اشاره ورته درلوده چې افغانان ټول دینی عالمانو ته ډېر درنښت لري، دغه جګړه ولې دوامداره شوې، ولې پای ته نه رسیږي؟ دا واضح حقیقت ته چې څوک چې جنگی کیږي، زما فکر باندې چې څوک چې علما دی هغه په دې باندې پوهیږي چې بالکل د افغانانو وژل هغه ناروا دی او حرام دی. ولې خبره دلته دا ده چې د افغانستان جګړه د شرعي او حقوقي لحاظ تر څنګ دلته استخباراتي لاسونه هم موجود دي. اوس په افغانستان کې تر ډیره بریده پورې دغه استخباراتي رول هغه جګړې ته ارزښت ورکوي، په جګړه باندې ټینګار کوي او دغه رول تر یو بریده پر قوي شوی. د دې وجه نه د نړۍ د علماو، د افغانستان د علماو، د پاکستان او سعودي عربستان د علماو، د نړۍ مشهور مفتیانو، شیوخو هغې فتوا ته چې څنګه لازمه ده شاید و باید ارزښت نه ورکوي، ځکه چې دلته استخباراتي ذهنیت هغه تر شرعي او حقوقي ذهنیت ډېر لوړ دی او قوي دی. دلته بیا د دولت وسله وال مخالفین هم ادعا کوي، ځکه کلیپونه او خبرې مرکې شته دي چې دوی د دینی عالمانو د فتواو له مخې جهاد پیل کړی دی. فکر نه کوي چې دینی عالمان هم دوه لاس شوي یا د استخباراتي کړیو تر اغیزو لاندې راغلي؟ که چېرته رښتیا هم طالبان داسې وایي چې موږ د فتوا له مخې د افغانستان د اسلامي جمهوریت سره جګړه کوو، دا جګړه جهاد بولو، نو زما فکر دی یو فرصت موجود دی چې موږ د دې روڼتیا لپاره د افغانستان علما او د طالبان هغوی د دې روڼتیا لپاره په یو سالس ځای کې کینی او علمي بحث او مناظره وکړي تر څو پرې دا واضحه شي چې ایا دا جګړه جهاد ده او که فساد ده، ایا دغه د افغانانو وژل دا اجر او ثواب ده او که دا یو حرام کار ده او ګناه ده. نو دا زما فکر دغه مسله حل کېدلی شي او تر اوسه پورې زه خبر شوی نه یم چې د طالبانو لخوا د داسې فتوا په شلو کلونو کې صادره شوې وي چې په هغې کې د مفتیانو او په هغې کې د مشهورو شیوخو علماو دستخطونه موجود وي او د افغانستان جګړه د جهاد بللی وي او په هغې کې د قرآني نصوص او نبي حدیث ذکر کړی وي. زما فکر داسې فتوا به تر اوسه نه ستاسو لاسته درغلې وي او نه زموږ لاسته راغلې ده. بله،
مولوی صاحب، نن هم په افغانستان کې د جګړې د غندلو په مخه یو د دیني عالمانو ستره غونډه په لاره چول شوې وه. په دغو غونډه کې مهمو ټکو کومو مهمو ټکو ته نغوته یا اشاره وشوه؟ زما فکر باندې چې د افغانستان علما او تل د افغانستان جګړه د نړۍ د علما او فتوا تایید کړي، او د افغانستان جګړه ناروا بللې، او په طالبانو باندې د اوربند غږ کړی، او د بین الافغاني مذاکراتو د زر شروع کېدل غږ اوربند کړی دی، او د افغانانو وژل او د تعمیرونو او د سړکونو او د عامه تاسیساتو رانولو بندول غږ کړی. تل د علماو همدغه توان دی چې همدغه غږ وکړي. نور هغه فشار چې لازم دی چې هغه نظامي فشار واوسیږي یا سیاسي فشار واوسیږي یا د منطقې د اسلامي هیوادونو فشار واوسیږي، زما فکر باندې چې هغه د افغانستان علماو سره هغه د فشار حلې نشته چې په طالبانو باندې سوال کې ولې یوازې علما هم دومره مسؤلیت لري چې خلکو ته دا واضحه کړي. او مولوی صاحب، لکه څنګه چې مخکې یادونه وکړه، د پاکستان ځینې عالمانو په ګډون د نړۍ ډیری هیوادونو عالمانو او مفتیانو فتوا ورکړې، ویلي دي چې په افغانستان کې جګړه حرامه ده. خو په ډیری ځایونو کې دا نه ده په ګوته شوې چې د حکومت پر وړاندې د طالبانو او که د طالبانو پر وړاندې د حکومت جګړه حرامه ده. دا یوه مسله. بله مسله دا ده چې دغه اسلامي نړۍ په ځانګړې توګه دیني عالمان پر وسله والو مخالفینو کومه فشار نشي راوستلی تر څو دغو جګړې ته د پای ټکی کېږدي؟ زما فکر باندې که چېرته اسلامي نړۍ دا وغواړي چې د جنګ په اړخ باندې چې طالبان د فشار راوړي، دا ممکنه ده. او ډېرې بهترینې لارې شته. موږ که د سیمې ګاونډي هیوادونه په ځانګړې توګه پاکستان وګورو، پاکستان کولی شي چې د طالبانو هغه مرکزونه چې دوی پکې ټریننګ کیږي، تجهیز کیږي او افغانستان ته رالیږل کیږي، هغه مرکزونه وتړي. د دې تر څنګ د افغانستان هغه سرحدات چې بیغي باندې جنگي وسلوالې ډلې په موټرو کې راوړي او مصالح را درومي افغانستان ته، هغه دروازې وتړي. او تر څنګ طالبان چې په د پاکستان په خاوره کوټه، پېښور او اسلام آباد کې اوسیږي، دوی ته دا قناعت ورکړي چې یا هم د افغانستان د حکومت او د افغانستان د ولس سره مذاکرات او اصول وکړي، او یا زموږ د ملک نه ووځي. ولې خبره دا ده چې تر اوسه پورې داسې فشار هغه اسلامي هیوادونو خو زما فکر باندې چې همدومره به د وسه پوره وه چې فتوا یې ورکړه. ولې اصلي فشار زموږ ورور ګاونډي هیواد پاکستان چې په هغې کې د طالبانو مرکزونه، د طالبانو کورونه دي، استوګنځي لري، زما فکر باندې چې دا پاکستان کولای شي چې دغه فشار وارد کړي او طالبان د اصول او د مذاکرې میز ته راولي. نو مولوي صاحب، څنګه چې تاسو مخکې ورته اشاره درلوده، کېدای شي د پاکستان استخباراتي اداره دوی ته دا اجازه ورنه کړي. موږ منظور د نورې اسلامي نړۍ عالمانو څخه وو. په نننۍ غونډه کې ویل شوي که چیرې دواړه اړخونه د دیني عالمانو غوښتنو ته غوږ نیږدي او جګړه پای ته نه رسوي، باید منځګړیتوب وشي د دوی ترمنځ. دا ډول هڅې څه ډول نتیجه درلودلی شي؟ زما فکر باندې ولې نه، په افغانستان کې زمونږ ډېر بهترین شیوخ، مفتیان، برسوخه او بانفوذ علما دي. که چېرته طالبان دا ومني چې د افغانستان د علماو ثلاثیت او درېمګړتوب ومني، زما فکر دا یوه ډېره ښه لاره ده چې موږ د دوی سره علمي شرعي مباحثه وکړو او د افغانستان د سولې او د افغانستان د جګړې په ارتباط باندې علمي بحث وشي او علمي څېړنه وشي. زما فکر باندې دا یو ښه فرصت دی چې موږ هدف ته رسولی شي. ولې بدبختانه تر اوسه پورې داسې اوازونو ته د علماو اواز ته تر اوسه پورې طالبانو مثبت جواب نه دی ویلی. ولې موږ منتظر یو چې دوی زمونږ اواز ته، زمونږ غږ ته یو مثبت جواب ووایي. د دیني عالمانو ولې په دو تیرو شلو کلونو کې دا ډول ګام نه دی پورته کړی مولوي صاحب؟ زما فکر باندې چې ډېر مخکې به هم داسې ګامونه اوچت شوي وي. تاسو په جریان کې وایئ چې د علماو ډېرې غونډې په افغانستان کې وشوې. ولې اوس د افغانستان د علماو سرتاسري شورا په زغرده باندې ویلي دي، ځکه چې اوس د افغانستان حالات حساس
پړاو ته رسیدلې دي. هغه بنا چې طالبانو به ویل چې په افغانستان کې خارجي او نظامی قواوې پرتې دي، هغوی هم د افغانستان نه ټول ووتل، حتی د بګرام مغلوی اډه هم تخلیه شوه. نو اوس کتل چېرته طالبان لا هم جګړه پر مخ وړي، افغانان وژني، نو د افغانستان علماو په ځانګړې توګه د علماو سرتسري شورا دا لازمه وبلله چې دغه مسؤلیت او رسالت ادا کړي، تر څو ولس ته هم دا واضحه کړي چې نور دلته جګړه توجیه نه لري، او طالبانو ته هم یو واضح پیغام ولري چې نور باید له جګړې نه لاس واخلي او د سولې او د مذاکراتو لاره خپله کړي. مولوی صاحب، تاسو مخکېنیو خبرو کې ویلې چې دلته اوس بهرني سرتېري له هیواد د وتلو په حال کې دي، او په افغانستان کې جګړه ناروا یا حرامه ده د نور اسلامي نړۍ د دینی عالمانو په څیر، او اشاره هم درلوده چې اوسنۍ جګړه کې دا شي د سیمې ځینې استخباراتي کړیو له لوري پر مخ بیول کېږي. دینی عالمان په څه ډول کولای شي چې د استخباراتي کړیو مخنیوي وکړي په دې برخه کې؟ له کومو لارو کار اخیستلی شي؟ زما فکر چې د سیمې استخباراتي کړۍ یا له منځه وړل یا د هغې تورکات بندول به د افغانستان د علماو له توان نه وتلی وي، ولې د سیمې او منطقې او نړیوال قوتونه دا کولای شي چې په هغه ادرسونو باندې فشار راوړي چې څوک طالبان جنگ ته تشویقوي. خو مولوی صاحب، په ډېرې بخښنه، د نور اسلامي ګوندۍ هدونه وظیفه ده، د افغانستان د حکومت وظیفه ده چې هغوی نړیوالو ته دا درخواست او بل نړیوالې محکمې ته درخواست وړاندې کړي، بلنی ټولنې ته درخواست وړاندې کړي چې د افغانستان اوسنۍ غیر موجهه جګړه دا نوره باید پای ته ورسیږي. د افغانستان علما په دې ارتباط باندې یوازې دومره رول او ادا کولای شي چې همدغه اواز یې اوچت کړ چې موږ حاضر یو چې د طالبانو سره علمي شرعي مباحثه وکړو، بحث را وکړو، د لوکو مذاکره ورسره وکړو، د افغانستان د جګړې په ارتباط باندې یو سپیناوی وکړو. زه فکر کوم چې دا یو ډېر مهم قدم ده چې د افغانستان د علماو سرتسری شورا هم دغه قدم اوچت کړ او طالبانو باندې دا غږ وکړ چې راځئ چې په شریع او نصوص او حدیث تکینو، او د افغانستان مسله د شریع مباحثه، د شریع مناظرې او د شریع بحث او څېړنې لاندې حل کړو. او څرنګه چې تاسو اشاره ورته درلوده، په تیرو شلو نه تر په لڅلوېختو ډېر کلونه کېږي چې غږونه پورته کېږي، کله د حکومت لخوا، کله د دینی عالمانو لخوا، کله د بیلابیلو شوراګانو لخوا، خو دغو غږونو ته مثبت ځواب نه دی ورکړل شوی. مولوي صاحب، دلته وسلوال طالبان هم د جهاد تر سیوري لاندې دوی جګړې ته دوام ورکړی دی، دغلته څه فکر نه کوئ چې د دینی عالمانو رول یا اغیزه به پر دوی کاغه رښتینې لارې وروښو دلشي ډیر وی؟ زما فکر باندې چې په خوا به دا سواز دوه مالو طرف نه او چته دا چې د دواړو خواونه د طالبانو د علما او دلته دغه نه پیو بل بند به اتهامات ور دي دل او فتوا او به سر دي دی او بل په زید باندې. بله، ولې اوس منګه لدغه اواز نه یو جدا اواز پورته کړی دی چې هغه علمی بحث او علمی مناظره ده. دا یو جدا بحث ده او دا یو جدا آواز ده چې همدغه د افغانستان د معضلې، د افغانستان د جګړې حل دی چې که چېرته موقع زمینه سازي وشي او د افغانستان په مسله باندې علمی بحث او علمی مناظره او علمي څېړنه وشي، زما فکر باندې چې دغه معضله او دغه جګړه ختمېدلی شي. ځکه دا ډېر واضح او ښکاره خبره ده، دا کومه مبهمه او کومه داسې مسله نه ده چې یا به د افغانستان علما، یا به طالبان، یا به د سیمو منطقې علما ورباندې پوه نه شي. زما فکر دغه آواز ډېر یو جدا آواز ده د نورو آوازونو نه. نو وبګورو، امیدواره یو چې طالبان دې ته یو مثبت جواب ووایي او طالبان دا ښه وګڼي چې د علمي بحث، د علمي څېړنې او د علمي مناظرې په نتیجه کې د افغانستان معذره حل شي. او مولوي صاحب، مخکې له دې د څنګه چې مخکې یادونه وکړه، د افغانستان عالمانو شورا او ځینې نورو شورا او د نړۍ د عالمانو له لوري دغه فتواوي ورکړل شوي، غږونه پورته شوي دي، خو کومه نتیجه نه ده ورکړې. له دې وروسته د افغانستان د عالمانو سراسري شورا کوم داسې پلان لري عملي ګام پورته کولو کوم پلان شته؟ که یوازې په همدغه ویناوو په تمه پاتې کېدو ته په تمه یاست؟ تاسو ولیدل چې تیر شل ورځې مخکې د افغانستان د علماو شورا او د حج اوقافو په هماهنګۍ باندې
په دې شل کلونو کې دا کار نه و شوی چې د افغانستان او د پاکستان علما د یو واحد دریځ نه د واحد موقف نه د افغانستان او د سیمې او د منطقې په حالاتو باندې یو مشترک فتوا یو مشترک نظر یو مشترک پریکړلیک صادر کړي. ولې خوشبختانه تاسو ولیدل شل ورځې مخکې د رابطة العالم اسلامي په وساطت باندې د سعودي عربستان علما او د پاکستان او د افغانستان علما او په سیمه او منطقه کې د امن او سلامتیا لپاره یو مشترک پریکړلیک صادر کړ. زما فکر باندې چې دا یو ډیر لوی او مهم اقدام و. د دې نه وروسته هم زموږ هلې ځلې دا دی چې همدغسې کنفرانسونو ته او دغسې د واحد دریز تقویت ته به ادامه ورکوو او موږ هیله دا ده چې د افغانستان او پاکستان حکومتونه د علماو دپاره یوه زمینه سازي وکړي چې د افغانستان علما پاکستان ته لاړ شي هلته له پاکستاني علماو سره یو ځل بیا همدغسې ناستې داسې کنفرانسونه وکړي او په زمین کې د طالبانو له مشرانو سره هم هلته ډایلوګ مذاکره او مباحثه او د په افغاني او اسلامي او شرعي ژبه باندې د وروري په فضا کې له یو بل سره د افغانستان په مسله باندې بحث وشي. امیدواره یم چې که چېرته دغه وزونو شاید نتیجه به ورکړي او طالبان هم تاسو ولیدل چې دوی وایي چې موږ د جګړې له لارې د افغانستان د حکومت سکوت نه غواړو بازار خو داسې وایي ولې دلته جګړې ته زور ورکړی. زما فکر ده د افغانستان د ګوډ ګوډ نه د علماو دغه اوازونه اوچتول به حتما د طالبانو په صفوف باندې یو مثبت تاثیر وغورځوي. امیدواره یو چې په راتلونکو کې دوی زموږ دپاره یو ښه جواب ولري. او د کنفرانسونو سربیره مولوي صاحب تاسو یا په ټوله کې د افغانستان د عالمانو سراسري شورا د وسله والو طالبانو مشرانو او د دوی کورنیو قمندانانو سره د اړیکو کوم پلان شته؟ دوی ته د ګرنې پاکله که چېرته موږ ته د افغانستان ولسمشر اجازه راکړي نو موږ به بیا د خپلو علماو د نفوس د افغانستان د منطقه کې د خپلو جهادي قمندانانو د نفوس نه به استفاده وکړو د طالبانو له کورنۍ سره به اړیکې ونیسو. ولې لومړی شرط دا ده چې موږ ته د افغانستان ولسمشر اجازه راکړي. د افغانستان د عالمانو سراسري شورا د ولسمشر تر حکم لاندې ده د دوی له خوا کې پرته څه نه شي کولای خپلواکه نه ده. په مجموع کې د افغانستان ولسمشر د ټولو اتباعو چې څوک په افغانستان کې اوسېږي د هغې امیر دی د هغې مشر دی د هغې امر ته د هغوی نه امر اخیستل او د هغې اطاعت کول دا یو لازمي امر دی چې موږ پرته له افغانستان له حکومت نه موږ د افغانستان هیڅ سیاسي تنظیم که هغه استقلال ولري او که هغه خود مختار هم واوسي هغوی ته د افغانستان په اساسي قانون کې د دې صلاحیت او د دې اجازه نشته چې د حکومت له اجازې پرته دې هغوی د سولې د مذاکراتو میز ته لاړ شي او پر مخ دې بوزي. ولې د افغانستان په اساسي قانون کې د افغانستان رئیس جمهور د دې صلاحیت لري چې موږ ترې اجازه واخلو. او مولوی صاحب له جګړې څخه د افغانانو منع کولو یوه ښه لاره لکه څنګه چې تاسو هم اشاره ورته درلوده افغانان هغه کسان دي چې تر ډیره د دیني عالمانو غږ اوري او درنښت ورته لري یوه لاره یې له جوماتونو د جګړې پر وړاندې یا پر ضد باندې تبلیغات دي چې تر اوسه نه دي شوي. حتی داسې ویل کیږي چې له ځینو جوماتونو څخه د دولت پر ضد باندې غږونه پورته شوي دي. دغه لاره ولې نه ده کارول شوې تر اوسه؟ په دې کې شک نشته چې پخوا زموږ مساجد یو د مساجدنه واقعیت دا ده چې یو اواز نه پورته کېده یا خو سم مدیریت او منیجمنت نه و یا دې لارې ته یا دغه موضوع ته جدي پاملرنه نه وه شوې. ولې د حلبي صاحب چې کله دی وزیر شوی دی زما فکر باندې چې د دې نه وروسته به د جماعتونو اواز مې وی او خوشبختانه دا ویل شم چې موږ په افغانستان کې دینی نهادونه چې دي که د حج او اوقاف وزارت تعلیمات اسلامي د علومو اکاډمي ده د افغانستان د علماو سرتسري شورا ده اوس ډېر په هماهنګۍ او په وروری په فضا کې دغه علما سره منسجم شوي دي او د یو قوي ادرس نه د یو واحد ادرس نه د واحد ممبر نه اوس د دې نه وروسته به همدغه اواز اوچتېږي. مولوی صاحب ویل شوي دي چې د دیني عالمانو د نړۍ په کچه د اسلامي نړۍ دیني عالمانو له فتواو غوښتنو سره د وسله والو طالبانو اړخ کمزوری شوی دی. تاسو هم په همدې عقیده یاست؟
په دې کې دا شک نشته چې د طالبانو په لیکو کې هم ښه خلک شته، د طالبانو په لیکو کې هم داسې خلک شته چې هغوی دا درک کړی ده چې د نړۍ علما فتوا او د سیمې د منطقې د علما فتوا، د افغانستان د علما او شیوخو فتوا حتما د دوی په لیکو کې حتما تاثیر او مصیره تمام کېدای شي، او شاید که چېرته دوی لهم جګړې ته دوام ورکړي شاید دوی ترمنځ یو عمیق اختلاف هم پیدا شي. نو موږ امیدواره یو چې هغه کسان چې هغوی سره علم دی، هغوی سره درک دی، هغوی په دې باندې پوهیږي چې د نړۍ د علما او فتوا او په سیمه منطقه کې د شیوخو مفتیانو فتوا دا یو حقیقي ډول دی، او دې ته مثبت جواب ورکول پکار دی نه منفي جواب. او په دې معنا ځواب هم ترلاسه نه کو مولوي صاحب چې دوی اړخ کمزوری شوی که پیاوړی شوی؟ په دې ارتباط باندې زما فکر دا به د استخباراتي معلوماتو وظیفه وي چې په دې ارتباط دقیقه او سمه ده. مولوي صاحب، که چیرې همدغه وضعیت روان وي، تاسو د افغانستان نږدې راتلونکي څه ډول وینئ؟ او د وسله والو طالبانو ته چې د جهاد په نامه یا تر سیوري لاندې جګړې ته دوام ورکوي کومې لارښوونې کوئ؟ موږ مخکې هم دا وړاندوینه کړې وه چې که چېرته په افغانستان کې جګړه دوام وکړي دغه جګړه به د افغانستان د تجزیې سبب کیږي، او د افغانستان د ورانۍ او د بربادۍ سبب به کیږي، او د افغانستان دا 13 کلن لاسته راوړنې په دې معنی چې موږ یو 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 پایګاه د نظامي قوت جوړه کړې ده، اجرایه قوه هم جوړه کړې ده، مقننه قوه هم جوړه کړې ده. زما فکر چې دا به بیرته ټول ونړېږي او افغانستان به د تجزیې او د کورنۍ جګړې خواته لاړ شي. که چېرته دا جګړه ونه چرتله راتلونکی موږ داسې ارزیابي کوو چې کورنۍ جګړه به دلته ډېر دوام وکړي. ستاسو لارښوونه او سپارښتنه؟ زموږ لارښوونه او سپارښتنه همدغه ده چې طالبان باید دغه درک کړي چې د افغانستان جګړه د هیچا په ګټه نه ده، او د افغانستان تجزیه هم موږ لا کمزوري کوي. دا یو حد او لوی ملت د افغانستان دا تقسیموي، او په اینده کې به موږ جزیره ولرې، او جزیره د هیچا په ګټه باندې نه ده، ملک طایفي طور په موږ لاړ شي. د افغانستان عالمانو سراسري شورا سرپرست مولوي سردار زران صاحب، ډیره زیاته مننه، ژوندي اوسئ. مخه درنو لیدونکو او اوریدونکو، ستاسو له ملتیا هم منندویم. تر بلې خپرونې مو الله مل شه.